اصل کې د اسلام دا غوړي چې زمونږ د وینې حفاظت وشي، نو ځکه بې ګناه انسان قتل کول دا حرام کړی دی. بې شریعت دا غوړي چې زمونږ د مال حفاظت وشي، نو غلا حرام کړی دا، سودی حرام کړی دی، شي نور معاملات چې هغه حرام کړی دي، د پاره چې زمونږ د مال حفاظت وشي. د شان شریعت دا غوړي چې زمونږ د عزت او زمونږ د نسب حفاظت وشي، نو زینا حرام کړی دا، په یو بل باندې تهمتونه لګول، بهتانونه لګول، هغه حرام کړی دا، هغه د پاره سزا مقرر کړی دا، ټول دې د پاره چې زمونږ د عزتونو حفاظت وشي او زمونږ د نسلونو او د نسبونو حفاظت وشي، چې دا د یو بل سره ګډوډ نشي. دغه شان شریعت غواړي چې زمونږ د عقل حفاظت وشي، زمونږ د دماغو حفاظت وشي، د هغې د لاسه په مونږ باندې د نشې چې څومره انواع او اقسام دي، دا ټوله نشې په مونږ باندې حرامه کړې ده، چې زمونږ د دماغ ګډوډ نشي، زمونږ د عقل او د بدن خراب نشي. شریعت دا غواړي چې زمونږ د عقیدو حفاظت وشي، د هغې دپاره کتابونه رالیږلي، د هغې دپاره پیغمبران رالیږلي، دې دپاره چې د دوی عقیده چې څنګه پکار د عقل شانې